درنو لیدونکو د سلام په وړاندې کولو سره ز روحلا کلیوال نن یو ځل بیا د ولس په خبرونه کې ساسو کوربایم. دا ځل غواړم چې تاسې له ځان سره ننګرهار ښکلي ولایت ته یوسم، هغه ولایت چې همیشه بهر هم ورته وایي. نو راځئ د ولس خبرونې لپاره سفر له همدې ځایه پیل کړو. ننګرهار همیشه بهار د علم او ادب زانګو، د افغانستان یو له لرغونو ولایتونو څخه دی چې په ختیځ کې د خیبر پختونخوا، شمال کې له کونړ او نورستان، شمال لویدیځ کې له لغمان، لویدیځ کې له کابل، لوګر، پکتیا او په سهیل کې بیا له خیبر پختونخوا سره دیوال شریک دی. دغه 130 کیلومتره لاره ښکلې او د نندارې وړ ده. ځای ځای د سیل او سیاحت ځایونه مخې ته راځي. په تلو کې نغلو ته رسیږم. دلته د ژمي په موسم کې آن له کابل او شاوخوا سیمو خلک د کبانو خوراک لپاره راځي. ما هم هوډ وکړ چې په دې سفر کې نغلو په سیمه کې د لږ ځن لپاره تم شم. دلته د وطني کبانو ترڅنګ فارمي کبان هم پخیږي، خو د جلال آباد کبانو مینوال ډیر دي. د کبانو کاروبار د قوس میاشت څخه تر حمل میاشت پورې ډیر ګرم وي او خلک ورته د هیواد له بیلابیلو سیمو راځي. کلیوال صاحب سړی مشې جوړې په خیر راغلې. زما نوم احمد فهیم دی او د کابل نه راغلی و چکر ته ننګرهار خواته ځو او غرمه هم دلته په نغلو کې. دلته انډانډیوالانو سره د غرمې ډوډۍ شو او دلته ډوډۍ خورو. د دې میان چې کوم یو دي خلک ډېر صفت کوي او موږ هم رالو واقعیت خوندور میانو. او د نه بعد انشاءالله چې کله ډوډۍ موډۍ دیز نه وخوړه بیا ځو په طرف د ننګرهار. په ننګرهار کې تم داسې چکر دپاره ځو د کامې په طرف، د کامې شریاخ او د کامې د ګوړې ګاڼې چې کومې ودي هغه طرف ته هم ځو چکر وهو، هغه ساحه هم ګورو. او داسې چې کله هلته هم چکر وهو د ننګرهار ښار نه همداسې ځو بیا د بټیکوټ په طرف. او بټیکوټ کې چې کومې ودي د هغې ځې مشهور ساحو ته، مشهور خوراکونه، مشهور میوې چې خصوصا مالټه ده هغې خوا ته هم ځو، د هغې ځې دیدار هم کوو. بعد د هغې نه همداسې د انډیوالانو سره طرف په مارکوز وو. او نیت خو هم داسې کړی انشاءالله که د خدای رضا وه په مارکو کې یو ټیم ډوډۍ چې د غیز روش ډېر مشهور روش دی او خلک ډېر صفتونه کوي انشاءالله د غیز چکر به مو وهو. او نیت همداسې دی بس چې اوس همداسې چکر ته یو دو درې ورځې چکر وهو. ننګرهار خو عموما چې مشهور دی هغه په خپل آب و هوا کې دی، ځکه خلک ورته همیشه بهار وایي. هغه په هر وخت کې د هوا ډېره خوندور او ښایسته هوا لري. او بیا خو په ژمي موسم کې د غیز د هوا بیخي هغه نشته، هغه لاجواب هوا لري. غذاو کې د مشرقي وال سم چې کومې دی اول لس کې چې کومې دی خو میان دي. او ورپسې همداسې د غیزې کړهۍ چې کومې او دا د غیزې روش دا ډېر نامي او خوندور دی.
السلام علیکم کلیوال صاحب ستړي مسی څالي بخیره نومي حافظ نصرلادي د کندهار ولایت یم د ارغستان ولسوالي یم نو راغلی یم اوس دلته د سړوبي مایان ته نو کابل ته راغلی و د کابل سمینم د جمعې مبارکې ورځ ده راغلی و دلته سړوبي له نو هر وخت موږ راځو دا د سړوبي مایانو میلې له هر وخت موږ راځو نو کله کنر ته ځو کله دورې ځو نو اوس دا بټکوټ دغه ته کینو ته مالټو ته هم ځو میله باسو نو هغه هم ښه خوند کوي دغه خپل ملک کینو دی که مایان دي دا موږ ته ډېر ښه خوند راکوي الله دا موږ د کندهار سره ځو دا میلو دپاره میلې باسو دا منطقه ډېره ښه خوند کوي چونکې که څه زموږ کندهار هم تقریبا زه بیخي ډېر وخت کېږي او لس دولس کاله کېږي چې هر وخت زه د دې راځم دا ډېره ښایسته علاقه ده او ډېر ښه خوند کوي ښه غرنۍ منطقه ده ښه شنګښتیا ښه اوبه دا مایان چې دي دا زموږ د خپلو ولو د خپلو نیرو مایان دي نو په دې کې فارمې هم نشته انشاءالله دغه ډېره ښه منطقه ده او ډېر ښه خوراکونه پخوي او ډېر ښه خوند کوي دا منطقه په کندهار ولایت کې چې دي اصلي خواړه خو نه زیات چې زموږ خلک د پسه غوښه روش خوښوي په څنګ کې اوس مایان هم سره فعال شوي دي په باغ پل کې په بابا صاحب کې دغه دوه غټې شټاپونه لري نو دلته هم ډېر ښه خواړه پخیږي د ماهیانو او زیات خواړه خو چې دي هغه د پسه غوښه ده هغه ډېر ښه خوند کوي اوس په څنګ کې د ماهي غوښه هم سره فعاله شوې ده نه نور څه م هم موږ سره که چیرې میله باسئ موږ خو د کندهار څه په ډېر شوق راځو هر وخت موږ د کندهار خلک ډېر میله باسه خلک دي او هر وخت چې ته یې وینې زیاتره د کندهار خلک میلې باسي که چیرې ته زموږ سره زموږ په میله کې ګډون کوي زما او د نیک محمد لالا او وکیل محمد داود صاحب سره هر وخت موږ ستاسو په خدمت کې یو د شمشاد ټول تلویزیونو خبریالانو او اورېدونکو ته موږ سلام وایو د نغلو سیمې ښکته د سروبي ولسوالۍ مخې ته راځي دا د کابل وروستۍ ولسوالۍ ده چې وړوکی ښکلی بازار لوی او واړه کلي او تر څنګ یې لوی او سپان سیند تیر شوی دی کله چې د تیاره تونل نه ورتیر شي د همیشه بهار په رنګونو به دې سترګې روښانه شي د دې ولایت مرکز د جلال کوټ یا د جلال آباد ښار دی سراج الامارات او د امیر شهید بڼ چې دلته د امیر حبیب الله خان او امان الله خان مقبرې هم شته چې د لیدو ځایونه دي ننګرهار کې د افغانستان د شاهانو قبرونو تر څنګ ګڼو نورو سیاسي او فرهنګي شخصیتونو مزارونه هم شتون لري لکه د پښتو ژبې ولسی شاعر ارواښاد ملنګ جان د عدم تشدد مبارز سیاسي او ټولنیز شخصیت خان عبدالغفار خان صدیق الله رښتین عبدالرحمن پژواک وزیر محمد ګل خان مومن قیام الدین خادم موسی شفیق او نور دی جلال کوټ د افغانستان پاچا امیر حبیب الله خان ژمنۍ پایتخت و د وری یا حمل میاش کې چې کله د نارنج ګلان وغوړیږي نو د جلال آباد ښار فضا عجیبه په زړه پورې وي ټول ښار کې د نارنجو د ګلونو وږمې خورېږي په همدې شپو ورځو کې د نارنج ګل مشاعره او میله جوړیږي چې د هیواد ټولو ولایتونو څخه ورته شاعران او فرهنګیان ورځي او پسرلنۍ مشاعره او میله کې ګډون کوي دغه کومه ساحه کې چې موږ تاسې ولاړ یو دې ته د امیر شهید باغ وایي چېرته چې د غازي امان الله خان د افغانستان د تاریخ یو وتلی شخصیت غازي امان الله خان مقبره ده دلته دفن دی د ده پلار
امیر حبیب الله خان چې په لغمان کلاګوش کې د خپل باډیګارد لخوا وشتل شو هغه هم دلته د دې مداغې مقبره دلته ده هم دلته دفن شوی دی او د غازی امان الله خان ښځه ملکه سوریا هم دلته دفن شوی ده دا تاریخي پټ دی د دې مقبره هم دلته موقعیت لري او بل دغه بله مقبره چې تاسو ته ښکاري دا سپین دغه چې دی دا د شهید حاجي عبدالقدیر مقبره ده دغه باغ او دغه ساحه چې ده دا د هماغې خلکو په حساب د هماغې په جایداد کې راځي غازی امان الله خان د افغانستان د تعلیم دپاره د افغانستان د تمدن دپاره او نور نړۍ سره د سیالیدو دپاره ډیر فکر درلود او د هغه فکر او سوچ دا و چې افغانستان په هر لحاظ که په تعلیمي لحاظ وي که په صنعتي لحاظ وي د نور دنیا سره یو سیال ملک شي هغه فکر او سوچ دا و چې افغانستان د نورې نړۍ په پرمختللو ملکونو په قطار کې ودرېږي موږ باید د هغه له افکارو د هغه له کړو وړو په آینده کې کار واخلو او د هغه فکر او سوچ چې کوم د افغانستان د آبادۍ دپاره و د نوي نسل او نوي کوم واکداران چې دي هغوی باید د هغه په نقش قدم باندې لاړ شي تر څو افغانستان د نړۍ سره یو سیال ملک شي غازی امان الله خان سره د وطن دوستۍ او د افغان ولی یو احساس و چې هغه تل دا ویل چې یاره یو موټی افغانستان دی وي او د وطن سره یې مینه درلودله هغه همیشه دا فکر کاوه چې وطن آباد شي او دا خپل ملک د نورو ملکونو سره مطلب سیال کی د هغه فکر او سوچ دا و چې افغانان د ټول یو موټی وي پرمختللي دی وي او د وطن سره یو لیونۍ مینه درلودله نو په همدې اساس باندې د افغانانو په زړونو کې مینه او محبت لري او د هر افغان په زړه کې د غازی امان الله خان افکار او د هغه مینه پرته ده ځکه چې همدا یو دلیل کېدای شي چې غازی امان الله خان په ټول د تاریخ کې چې څومره شاهان په افغانستان کې تیر شوي دي نو په هغې کې د ده دا یو سوچ او فکر و چې وطن سره بېشانه مینه درلودله نو په همدې اساس د ټولو وطندارانو په زړونو کې یو خاص ځای لري غازی امان الله خان یو رهبر و غازی امان الله خان یو پوی و او غازی امان الله خان په هغه وخت کې د افغانستان پاچا و نوی نسل ته خصوصا کم د حکومت کم چارواکي چې دي او غټ کسان دي هغوی ته پکار ده چې له هغه کړو وړو نه چې غازی امان الله خان په کار اچولی و کار واخلي او نوی نسل ته دا پکار ده چې د غازی امان الله خان د تاریخ او د هغه له ویناو نه ګټه او استفاده وکړي بیرته راګرځو موږ سره پاتې شئ ننګرهار ولایت 22 ولسوالۍ لري اچین بټیکوټ چپرهار هسکمینه خیوا خوګیانی شیرزاد پچیراګام حصارک کوټ نازیان سپینغر غنیخیل گوشته مومندره لالپوره بهسود سرخرود درینور دوربابا رودات او کاما د اټکل لمخې دا ولایت له کابل ولایت څخه وروسته د هیواد ګڼ میشتې ولایت ګڼل کیږي چې د وګړو شمیر له 3 میلیونو هم پورته دی ننګرهار ولایت د صنعت لپاره غوره چاپیریال لري ځکه چې اقلیم ټول کال د کار کولو لپاره وړ دی
په دغه ولایت کې لکه د نورو ولایتو په شان دولتي او خپلواکي رسنۍ خپل فعالیت لري. دا چې ننګرهار د هیواد له سمسورو ولایتونو څخه دی، نو ډیری خلک یې په کرنه او مالدارۍ کې بوخت دي. په ډیری ولسوالیو کې اوبه پریمانه دي چې پراخو کرنیزو تولیداتو ته یې زمینه برابره کړې ده. په دغه ولایت کې د اوبو لوی بند درونټه ده چې شاوخوا 3 میګاواټه برېښنا یې تولید کړې ده. دغه بند لسګونه کاله پخوا د یوې روسي کمپنۍ له لوري جوړ شوی چې اوس هم فعالیت کوي. د جلال آباد ښاریانو په ژوندانه کې د زیات بدلون سره سره د هیواد اصیل افغاني خواړه د ځانګړې پیژندګلوي او خوند درلودونکي دي، او لا هم ډېری شمېر ځانګړي هوټلونه د افغاني خواړو د چمتو کولو لپاره فعالیت کوي. د جلال آباد ولایت مشهور خواړه سیخ کباب، روش، دو پیازه، ورد شوي غوښه، چرګ، کبان او نور دي. خو په کلو کې بیا د شفتالو سابه، پنیرک سابه، جواري، شوله او نور سیمه ایز خواړه ډېر خوندور دي. اوبو کې د پخو شوو خوړو دود کا په جلال آباد ښار کې عام نه دی، خو یو شمېر خلکو لپاره د چاغوالي او ناروغۍ له کړاو د تیښتې یو اسانه او ارزانه لار ده. په دې ښار کې د موټرو او رکشاګانو د غږونو تر څنګ د واټونو غاړو پلورونکو لاسپیکرونو غږونو هم دې ښار کې شورماشور زیات کړی دی. د سراج العمارت بڼ چې د جلال آباد ښار په زړه کې د امیر شهید باغ ته مخامخ پروت دی، دغه تاریخي بڼ په خپله سینه کې نور کوچني بڼونه هم لري. همدارنګه د ورزشي میدانونو، تفریحي پارکونو او د کتاب او محصل اړوند ځایونو په درلودو سره د ننګرهار تر ټولو لوی بڼ ګڼل کیږي. جلال آباد هغه وخت ډېر ارزښت پیدا کړ چې کله په 20 پیړۍ کې د ژمنۍ پلازمینه شوه، او د افغانستان پاچاهانو به ژمی په سراج العمارت ماڼۍ کې تیراوه. د محبوب وطن په غېږ کې آرام پروت یم، لکه طفل چې ویده غېږ کې د مور وي. دلته مرحوم ملنګ جان خښ دی چې په خوږو نغمو کې د وطن مینه او د پښتونستان د ازادۍ جذبات غورزنګونه وهي. پلار یې عبدالشکور نومېده. د 43 کالو په عمر د موټر چپه کېدو په سبب له خپل زوی دوا جان سره په 1346 هجري شمسي کې ومړ. د فقیر ملنګ جان دومره بخت بس دی چې آزاد دی په آزاد وطن کې ګوري. دغه ولایت کې د ممپلیو حاصلات ښه دی، ډیری کسان یې سوداګري کوي او سلګونو ځوانانو ته د کارموندنې زمینه هم برابره کړې ده. خو ځینې بیا وایي د منظم مارکیټ نشوالي له امله دا حاصلات ګاونډیو هیوادونو ته صادرېږي.
په ننګرهار کې د ممپلی په 15 میاشتنی موسم کې لزګونه کروندګر، سوداګر او مزدوران بوخت وي. په د ساتلو د نه توان له امله یاد کاروباریان په میاشتو میاشتو وزګارتیا ته اندېښمن وي. لیدلمو مننه.